Day 73, Part 1. Let me ask you now the same question, but the answer must be different. How was your day? What did you do yesterday? یعنی تاسو پرونی ورځ څنګه وه یا تاسو پرون څه وکړل. اوس به تاسو دلته داسې کار وکړئ چې دا ویډیو به پاس کړئ. پرون چې تاسو سره سم شوي دي یا تاسو چې سم کړي دي مطلب سهار کې راپاڅېدئ مونځ مو کو تلاوت مو کو چای مو څښو بیا کار ته لاړئ یا سکول ته لاړئ تاسو په پرون ورځ کې چې تاسو سم کړي دي د هغې په باره کې تاسو خبرې وکړئ په خپلو الفاظو کې د خپل ذهن نه په پښتو کې نه په اردو کې نه په انګلیش کې مات ګوډي وایه غلطي وایه but you just need to try you just have to give it a shot if you really want to become fluent in English language. که تاسو واقعي انګلیش زده کول غواړئ بیا څنګه چې درته مونږ وایو هماغه شانې به تاسو خامخا کوئ. کله چې تاسو د خپلې پرونۍ ورځ په باره کې خبرې وکړئ تاسو چې سم کړي تاسو سره چې سم شوي ستاسو ورځ چې څنګه وه بس د هغې په باره کې سمپلي خبرې وکړه. که د هغې په باره کې خبرې نه کوې څه خاص څه نه پرون بس د ځان نه یو سټوري راجوړه کړه چې زه هلته لاړم دا کار مې وکړو داسې وشو او هغه ووایه. بیا دې سره به تاسو داسې کار وکړئ کوم ټاپک چې موږ تاسو ته پرون درکړی چې په دې باندې به تاسو د ځان نه خبرې کوئ. تاسو د چیټ جی پی ټي نه هیلپ اخیستلی شئ دا درته موږ ویلي د ګوګل نه د خپل ورور نه د پیرنټس نه د هر چا نه چې خو په هغه ټاپک باندې به تاسو لږې ډېرې خبرې وکړئ خو خامخا یې وکړئ. نو اوس ویډیو پاس کړئ لاول د پرونۍ ورځ په باره کې خبرې وکړئ بیا په هغه ټاپک باندې خبرې وکړئ او دا ستاسو لپاره ډېر زیات ضروري دی. که داسې تاسو نه کوئ نو بیا دغه کورس تاسو ته هیڅ فایده نه کوي. موږ خو راته وایو چې ګډ وډ وایه مات ګډ وایه هیڅ خبره نه خو ټرای به ضرور کوئ خامخا به وئ او په خپله د خپل ذهن نه به وئ. زما یقین دی موږ چې تاسو څنګه ویلي تاسو بالکل هماغه شانتې کړي. که چېرته تاسو واقعي زموږ په خبرو باندې عمل کړی او موږ چېرته سم ویلي هماغه شانتې تاسو کړي نو بیا راځئ چې مخکې لاړ شو او که چېرته نه مې کړي نو بس بیا زه وایم چې دغه کورس په همدغه ځای باندې پرېږدئ. اوس په سیکنډ نمبر باندې چې ستاسو سپیکینګ پاور دا ډېر زیات امپروو شي او تاسو په انګلیش کې د خبرو کولو قابل شي په سیکنډ نمبر باندې به تاسو داسې کار وکړئ چې تاسو به لاړ شئ ډسکرپشن ته د دې ویډیو نه لاندې ځئ د ډسکرپشن مطلب دی د دې ویډیو نه لاندې ځئ په کوم ځای کې چې لیکلي سی مور نو په هغې کې موږ تاسو ته یو لینک درکړی د یو کارټون لینک دی د چینل لینک نه دی د یو کارټون لینک دی ورکوټ یې کارټون دی 3-4-5 منټه یا د دې نه لږ زیات یا کم نو دا کارټون به تاسو وګورئ ډېر اسان او په سمپل لینګویج کې دی وګورئ ځان به پرې پوه کړئ په هغه کې چې کوم میسج دی کومې خبرې دي کومه کیسه ده په هغې باندې به ځان پوه کړئ. بیا به دلته راشئ دغه ویډیو به پاس کړئ او داسې کار به وکړئ چې هماغه کارټون هماغه سټوري به په انګلیش کې تم نریټ کړئ. بس ټرای پې وکړه مات ګډ ووایه غلط ووایه خو کوشش وکړه چې دغه ټوله سټوري په خپله ژبه کې نه مطلب نه په اردو کې نه په پښتو کې په انګلیش کې تم دغه سټوري نریټ کړه دغه سټوري ووایه نو دې سره به ستاسو سپیکینګ پاور دا به ډېر زیات امپروو شي ستاسو وکیبلري او تاسو به ډېر څه زده کوئ په تاسو کې به ډېر زیات امپروومنټ راشي. نو تاسو اوس دغه ویډیو پاس کړئ او هغه سټوري ته ورشئ سټوري وګورئ. زما یقین دی چې دغه دویم سټپ د سټوري والا سټپ دا هم تاسو ښه په کامیابۍ سره کړی. که تاسو به ټرای کړي بس تاسو لپاره عمده هم ډېره ده. که چېرته تاسو واقعي همدغه شانتې کړي څنګه چېرته مونږ ویلي بیا راځئ چې مخکې لاړ شو. Hey brother, hey sister, could you please tell us how was your day? Yeah, what did you do yesterday? اوس تاسو وخت دی د هومورک په پښتو کې ورته کورنۍ وظیفه وایي چې د دې ویډیو نه وروسته د دې درس نه وروسته تاسو به کم کارونه کوئ. نو ټول نه مخکې به ځان سره په دې باندې پریکټس وکړئ یو څو ځل به ځان سره ووایئ how was your day, what did you do yesterday. داسې به ځان سره نه وایئ how was your day یا what did you do yesterday. د دې مطلب دا دی چې ستا پرونۍ ورځ څنګه وه یا تا پرون څه وکړل نو ته چې نن سم کې د دې په باره کې ځان سره یو څو ځل ته خبرې وکړه دا ځان سره واړوه په دې باندې پریکټس وکړه چې زه دلته لاړم دا مې وکړل سهار کې وختي راپاڅېدم ناوخته راپاڅېدم چای مې وڅښو بیا مې مونځ وکړو مونځ خلک مخکې کوي دا کار مې وکړو هغه کار مې وکړو د دې how was your day او what did you do دا مطلب دی زما یقین دی چې دا ټول هر څه به اوس تاسو پېژندلي نو په دې باندې به ځان سره پریکټس وکړئ چې ته به سبا په سباني درس کې به د دې په باره کې خبرې څنګه کوې څنګه به مونږ ته وایي چې ستاسو نننۍ ورځ څنګه وه صحیح شو اول به داسې وکړئ. بیا را تاسو چې په سکرین باندې ښکاري کوم ټاپک درته مونږ درکړی دی نو مونږ غواړو چې دې سره په همدغه ټاپک باندې تاسو د خپل ذهن نه په انګلیش کې خبرې وکړئ چې د 2 لاینونو کم نه
که د 7 لاینو نه زیات نو بیا تاسو زیاته فایده کوي خو کم از کم چې 7 لاینه 10 لاینه دا خو خامخا وي خو ګوره 7 لاینه او 10 لاینه دا د ماشومانو خبرې دي که د دې نه زیاتې چې څومره زیاتې هغومره ډېره ښه ده دا ډېر اسان کار دی د چیټ جی بي ټي نه ورکې تاسو هیلپ اخیستلی شئ د ګوګل نه د خپل ټیچر نه د پیرنټس نه د خپل ملګرو نه خو د دې مطلب دا نه دی چې ګنې هغوی تاسو څنګه وایي بس سیم ایګزیکټ هغه کاپي کړه دلته هغه یاد کوه دلته موږ ته وایي نه د هغې نه ته آیډیا راغوستلی شي د هغې نه ته چل زده کولی شي خو ته به د خپل ذهن نه کار اخلي څومره چې ته یو اکټیویټي یو کار د خپل ذهن نه کوې هغومره تا ته فایده هم ډېره زیاته کوي نو لاول به د مونږ ته دا ووایه سبا له انشاءالله په سباني درس کې چې ستا نننۍ ورځ څنګه وه تا څه وکړل کم خوا لاړې کم کارونه دې وکړه او دې سره سره دا په سکرین باندې چې تاسو کوم ټاپک ښکاري د دې په باره کې به مونږ ته خبرې کوئ په انګلیش کې او دا ډېر زیات اسان دی که په دې خبرو باندې تاسو پوه شوي یاستئ بیا راځئ چې مخکې لاړ شو وکیبلري په وکیبلري کې مونږ سره یو څو اهم ایکسپریشنز زده کوو یو څو اهم سنټنسز ایډیمز زده کوو د فرسټ ون از he is hard of hearing د دې دا مطلب دی چې هغه مطلب کوڼ دی یو کوڼي که نه هغې ته ډیف وي خو کوم یو کس چې داسې صحیح خبرې نه اوري تر څو چې ورته تا ښه په زوره باندې خبرې نه کړي په تیزه هغه یې نه اوري نو هغې لپاره بیا هغې ته ویل کېږي hard of hearing نو که تاسو داسې ووایئ چې he is hard of hearing نو مطلب یې دا چې هغه داسې په اسانه خبرې نه اوري داسې لږ شانې کوڼ دی his father is hard of hearing د هغه والد صاحب د هغه پلار داسې په اسانه خبرې نه اوري مطلب په زوره به ورته خبرې کوي where there is smoke there is fire که چېرته موږ دغه سنټنس دغه ایډیم لفظاً به لفظاً ترجمه کړو نو د دې معنی داسې راځي وایي د کوم ځای نه چې لوګی راځي نو هملته اور لګېدلی دی او د نن لپاره همدغه کافي دی بس تاسو به اوس یو سټوري وګورئ the good side of things د یو څیز ښه ساید مطلب د هر یو څیز چې کوم دی یو ښه سایډ یو بد سایډ مطلب که په یو څیز کې نقصان وي نو د هغې فایده وي که د یو څیز فایده وي نو په هغه کې څه نه څه نقصان هم ورکړي نو the name of the story is the good side of things once upon a time یو ځل ته in a far away kingdom far away دی دا صحیح ده دا far بیل دی away بیل دی far away kingdom په یو ډېر زیات لرې یو kingdom و یو سلطنت و there lived a kingdom who was fond of hunting وی په هغه کې یو کینګ اوسېدو یو باچا اوسېدو چې هغه د هانټینګ د شکار کولو ډېر زیات شوقي و there lived a king یو باچا اوسېدو who was fond of hunting د شکار کولو شوقي و که تاسو وایئ fond of tea بیا مطلب دی چې د چایو شوقي و fond of eating د خوراک ډېر شوقي و صحیح ده fond مطلب دی د یو څه شوق کول he had a chief minister د هغې یو منسټر و د منسټر مطلب دی وزیر د هغې یو وزیر و د ټولو نه غټ وزیر مشر وزیر who was very wise and optimistic man هغه ډېر زیات هوښیار او optimistic مطلب چې هغه د هر څه نه د ښو تمه کوي optimistic دې ته وایي که نه که چېرته څوک optimistic وي نو د دې دا مطلب دی چې هغه د هر یو کار نه د هر یو څه نه د خیر تمه کوي چې کوم کار ورسره کېږي و دې کې به زما خیر وي he was so optimistic about everything that irritated the king وای دا هر څه په باره کې دومره optimistic و چې دا د بادشاه نه و خوښه یعنې دغه کار یې د بادشاه نه و خوښه he was so optimistic هغه دومره optimistic و یعنې د هر څه نه به یې د ښو تمه کوله about everything د هر څه نه that irritated the king چې دې بادشاه نور تنګ کړی و د بادشاه دا نه و خوښ مطلب دغه کار یې نه و خوښ one day the king and the minister went hunting in a dense forest in the outskirt of the kingdom و یو ځل داسې کار شو چې باچا او وزیر لاړل په شکار باندې همدغه کینګډم سلطنت سره خوا کې دوی یو ځای ته لاړل په شکار باندې one day یوه ورځ the king and the minister باچا او وزیر went hunting شکار ته لاړل in a dense forest یو ډېر ګڼ ځنګل ته د dense forest مطلب د ګڼ ځنګل ته in the outskirts of the kingdom the outskirts مطلب دی نږدې یا په خواوشا علاقه کې of the kingdom د کوم ځای د kingdom په کوم ځای کې چې د دې بادشاه سلطنت و as they went on څنګه چې هغوی مخکې لاړل they began to get hungry هغوی اوږي شو they began to get hungry هغوی اوږي شو the king said بادشاه وویل I will have some coconuts for lunch وی زه به
کوکونټ وخورم. د کوکونټ مطلب د کوپرا. د لنچ مطلب د ماسپښین روټۍ، او د ماسپښین په روټۍ کې به زه د دې په ځای به مطلب و زه کوکونټ وخورم. and cut a coconut from a tree with his sword. توره راواخیستله او د کوکونټ د کوپرې د اونې نه یو کوپره را کټ کړله. and cut a coconut from tree with his sword. په توره باندې یو کوکونټ را کټ کو. Suddenly the sword slipped from the king's hand and its sharp blade fell on his foot, cut off his toe. एकदम اچانک د باچا د لاس نه توره راوغورځېدل د باچا په خپه باندې او دا غټه ګوته یې دای ته کټ کړه، مطلب زخمی شوه. Suddenly एकदम the sword slipped from the king's hand. د باچا د لاس نه توره راوغورځېدله and its sharp blade او د هغې تیره بلیډ چې کوم دی fell on his foot. د هغې په خپه باندې راولیدو and cut off his toe او ګوته یې کټ شوه. بیا څه کېږي؟ The king screamed in pain and turned to his minister. باچا چې کوم دی د ډېر درد نه چغې والي او مخ یې راوړ خپل منسټر ته، وزیر ته. The king screamed. the scream مطلب دی چغې وهل. in pain په درد کې. and turned او مخ یې راوړ to his minister خپل وزیر ته. to his shock د هغې د حیرانتیا لپاره the minister laughed and said. minister وزیر وخندل او ورته ویل څه ورته ویل؟ Oh, that's magnificent. ورته او ډېر ښه. The king was furious to hear this and said. باچا ډېر زیات په غوسه شو ورته ویل. The king was furious. The furious مطلب د ډېر زیات چې کس په غوسه شي. To hear چې کله دا واورېدل this دا and said او ویل how can it be magnificent. ودا څنګه ښه کېدلی شي؟ how can it be magnificent ودا مطلب څنګه ښه کېدلی شي؟ زما خپه کټ شو ته ماته وایې چې ډېر ښه. The minister replied. minister ورته جواب ورکو. Well, your majesty, everything happens for the best. وی سم چې کېږي پرې کې د انسان خیري. Everything happens for the best. سم چې کېږي پرې کې د انسان خیري. We may not be able to see the good in it now. ولی تا سره چې کوم کار شو دا بد دی په ظاهره باندې، خو دې کې چې ستا لپاره کومه فایده راوي کېدی شي دا موږ ته اوس نه ښکارېږي. but we'll realize it in the future. خو په راتلونکي وخت کې د دې موږ ته پته لګي. but we'll realize خو موږ ته پته ولګي in the future په راتلونکي وخت کې. The king was very angry. باچا ډېر زیات په غوسه و. The king was very angry. He pushed the minister into the dry well. هغې خپل منسټر ته وزیر ته په یو اوچ کوی کې دیکه ورکړه، یعنی اوچ کوی ولته هغې ته ورغورځاو، دیکه ورته ورکړه. He pushed هغې دیکه ورکړه the minister خپل منسټر ته وزیر ته into the dry well په دغه اوچ کوی کې that was nearby کوم چې نږدې وه and hobbling back towards his palace او خپل محل ته ګډ ګډ روان شو. and hobbling د hobbling مطلب د یو کس چې ګډ ګډ ځي. back towards د towards مطلب د په طرف باندې his palace دا پلیس نه دی، palace وی محل ته. on his way په لاره کې. on his way مطلب د په لاره کې. he was captured هغه ونیول شو، گرفتار کو by a group of wild tribal ځنګلي خلکو په لاره کې ګیر کو. who decided that he would be an excellent sacrifice to their god. و هغوی ویل کنه چې دا به د هغوی د خدای لپاره د هغوی د مشر لپاره یو ډېره غټه قرباني. who decided that he would be an excellent sacrifice to their god. sacrifice وی قرباني ته. to their god مطلب دا چې د هغوی د مشر لپاره، یعنی د هغوی د مشر لپاره به دا یو ډېره غټه قرباني. the king was carried to the tribal priest to get him ready for the sacrifice. و دا بچه راواخیستو او دا د دغه قبیلې کوم پادري چې و هغې ته یې بوتو چې دا د دې قربانۍ لپاره تیار کړي. the king was carried king یې یوړو to the tribal priest د قبیلې پادري ته to get him ready for the sacrifice چې د قربانۍ لپاره تیار کړي. the king was very scared. باچا ډېر زیات یېرېدلی و. to his good fortune the tribal priest found that the king had a toe missing and said. وی خوشقسمتي دلته دا وه پادري چې کوم و هغې وکتل چې د باچا یوه ګوته نه وه، هغه دې کټ کړې وه. کله چې دې کوپره یې د اونې نه را کټ کوله نو هغه ګوته دې کټ کړې وه. to his good fortune د خوشقسمتۍ نه
The tribal priest found that the king had a toe missing. دغه priest ته پته ولګېدله پادري ته ویې کتل چې د باچا یو ګوته نشته دی. And said وویل I'm sorry we cannot use him for our sacrifice. موږ دا د خپلې قربانۍ لپاره استعمالولی نشو. We cannot use him for our sacrifice. We cannot offer anyone who is damaged to our gods. وموږ خپل مشر ته هغه کس قرباني کولی نشو چې په چا کې یو نقص وي چې په چا کې یو نقصاني. مطلب څنګه چې موږ قرباني کوو او یو څاروی راولو څه ګورو که نه غاښونه یې ګورو نور یې چک کوو را چک کوو نو داسې دویم دا باچا چک کوو چې یاره دا زموږ د قربانۍ لپاره تیار نه دی. The tribal set the king free and went away. هغوی چې کوم دی باچا یې پرېغوستو او لاړل. The tribal set the king free. دغه قبیلې والا باچا یې پرېغوستو. set free مطلب باچا یې خوشي کو. and went away او لاړل. The king rushed back to the well where he had pushed his minister and pulled him out. باچا واپس کوی ته زر زر راغی په کوم ځای کې چې دی خپل منسټر وزیر پرېښی وه ورغورځولی وه او راویست وی زر زر. The king rushed back to the well. باچا زر زر کوی ته واپس راغی کوین ته. where he had pushed his minister په کوم ځای کې چې هغه خپل منسټر ورخطا کړی وه. and pulled him out او واپس یې راویستو. then hugging the minister بیا منسټر ته غاړه ورکړله. then hugging the minister ته غاړه ورکړي. he said ویل I am very sorry my dear friend. زه ستانه ډېره ډېره بخښنه غواړم. you are indeed wise. ته واقعي په حقیقت کې ته ډېر هوښیار یې. you are indeed wise مطلب په حقیقت کې ته هوښیار یې. The king then told him of all that had happened. بیا ورته کینګ باچا ټوله کیسه وکړه سم چې ورزر شوي. The minister smiled and said وزیر وخاندل او ورته ویل You don't have to apologize. تا ته نه دي پکار چې ته زما نه معافي وغواړې ته زما نه بخښنه وغواړې. مطلب وایي زما نه معافي مه غواړه. Your Majesty, I am lucky وایي زه خوش قسمته یم that you pushed me into the well چې تاسو کوین ته ورخطا کړم. Thank you. The king was puzzled and said پرې باندې باچا ډېر زیات حیران شو او ویل چې ته څنګه خوش قسمته وې چې ته ما کوین ته ورخطا کړلې کوی ته او ته ځان ته اوس هم خوش قسمته وې. Why are you thanking me? ته ولې زما شکریه ادا کوې باچا ویل وایي ما تا سره څه ښه خو نه دي کړي. I did you wrong وایي ما تا سره بد وکړل. I did you wrong. The minister laughed and said وزیر وخاندل او ورته ویل Honor your majesty. Honor your majesty. Majesty چې کوم دی یو مشر د یو مشر دپاره استعمالیږي لکه څنګه چې سر استعمالیږي. Majesty. You saved my life. تا زما ژوند بچ کو. You saved my life. If you had not pushed me into the well که چېرته تا زه په دې کوین کې په دې کوی کې ورخطا کړی نه وی. If you had not pushed me into the well those tribal would have caught me. هغه قبیلې والا هغه خلکو ځنګلي خلکو به زه ګیر کړی وم. And I would have been made the sacrifice. او ما به قرباني ورکړی وی. هغوی به زه حلال کړی وم او قرباني به په ما باندې کړی وی. And I would have been made the sacrifice. The king was taken aback by this truth and said باچا په دغه حقیقت باندې ډېر زیات حیران او پریشان شو. ډېر زیات په تعجب کې شو او څه یې وویل. The king was taken aback by this truth and said You are right my dear friend. و زما ملګریه زما دوست ته حقیقت وایي. You are right my dear friend. You are truly wise. ته په حقیقت کې هوښیار یې. From now on د نن نه from now on ډېرې useful phrase دی. From now on مطلب دی د نن نه. I will always look at things from a positive point of view. و زه به همیشه سیزونه چې کوم دي دا به په یو positive point of view باندې ګورم. مطلب د هر څه چې کوم دي خو ته به ګورم بدو ته به نه ګورم. The king and the minister then made their way home. بیا king او minister کور ته رالل مطلب خپل پیلس ته رالل. The king and the minister بیا then made their way home خپل کور ته رالل. When the queen saw them coming back کله چې queen ملکې هغوی کتل چې واپس رالل she went to them and asked هغه هغوی ته ورغله او ورته ویل Well my dear king و زما ګرانه بادشاه Were you able to catch any animal? و آیا څه ځناور د ګیر کو که نه؟ Were you able to catch any animal? The king replied. باچا ورته
جواب ورکړ no dear queen وای نه زما ملکې I did not catch any animal وای ما ځناور خو ګیر نه کو but I got something more valuable وای ما د هغې نم ډېر څه قیمتي میلاو شو what is that وای هغه څه دي asked the queen queen ته پوښتنه وکړه the king smiled and said باچا وخندل او ورته ویل wisdom هوښیارتوب ځناور مې ګیر نه کړل خو هوښیارتوب راته میلاو شو moral always look at the good things in the life په ژوند کې همیشه ښه څیزونو ته ګورئ ښه څیزونو ته سوچ کوئ and never dwell on the negative او کوم چې منفي څیزونه دي هغې باندې فوکس مه کوئ یعنې منفي څیزونه نیګیټیویټي دا مه پیدا کوئ بس دلته په دریم پارټ کې په اینډ کې صرف دومره راته وایم تاسو چې په دغه درس کې سم وکتل سم زده کړل نو دا ځان سره ولیکئ صفا صفا ځان سره ولیکئ هسې ځان ته مخ خلاصوئ بیا د لیکلو نه وروسته 2 ځل د ځان سره آوټ لاوډ په زوره زوره ووایئ دا ډېر زیات ضروري دی ویلیکئ 2 ځل د ځان سره ووایئ خو د لیکلو په وخت کې او د ویلو په وخت کې د یو خبرې خاص خیال وساتئ چې ستاسو زړه او ستاسو دماغ د همدغه درس طرف ته وي اخوا دېخوا نه د بل څه په باره کې سوچ نه کوئ بیا هم تاسو ته څه فایده نه کوي بیا به تاسو نه پوهیږئ او به یې لیکئ خو پوه به پرې نه شئ او کله چې تاسو وایم نو زړه او دماغ د همدغه درس طرف ته کوي په دې باندې ځان پوه کړئ بیا به دا تاسو ته داسې یاد شي چې ستاسو نه به هېڅکله نه هېرېږي بیا به تاسو راشئ سټوري ته کهاني ته دغه سټوري کومه سټوري چې تاسو وکتله دا به تاسو داسې کار وکړئ چې یو ځل به ځان سره ریډ کړئ یو ځل به ځان سره په زوره زوره ووایئ که معنی ورسره وایئ او که نه وایئ او که پوهېږئ که پرې نه پوهېږئ که سخت دي لکه اساني بس خپله خواري به پرې کوئ خپل پریکټس به پرې کوئ تاسو به یو ځل ته ځان سره ووایئ او بیا به د دې نه 10 کرښې یا 8 کرښې دا به صفا صفا ځان سره ولیکئ او څنګه چې موږ تاسو ته بار بار وایو هر ټیم درته وایو په هر درس کې درته وایو چې کارټون کتل دا ډېر زیات ضروري دی په ځان باندې بالکل فرض کړئ موږ چې ورته کومې خبرې هم کوو که نه دا د درس سره د انګلیس زده کړې سره دا تړلې خبرې دي په دې کې که چېرته یو هم تاسو پرې نه په یو باندې عمل ونه کوئ نو بیا هم ستاسو دغه ګول ته به تاسو ونه رسېږئ خپل مقصد ته به ونه رسېږي اوس موږ تاسو سره یو بل چینل په باره کې وایو د کارټون د چینل په باره کې دا ډېر زیات نایس دی ډېر زیات زبردست دی دې نه به تاسو ډېرې زده کړې وکړئ د دې نوم دی فیری ټیلز خو فیری ټیلز په انګلیش کې دغه فیری ټیلز په پښتو کې هم شته په اردو کې هم شته په ډېر زیاتو ژبو کې شته دی خو فیری ټیلز کارټون چې هر څنګه کارټوني دا به تاسو په انګلیش کې ګورئ که چېرته په بل زبان کې وګورئ ستاسو وخت ضایع کېږي او تاسو ته هېڅ فایده نه کوي ستاسو وخت هم ضایع کېږي او دغه پیسې هم ستاسو ضایع کېږي که چېرته بیا هم په دې کې تاسو څه مشکل و دغه چینل هم پیدا نه کړو ډسکرپشن کې تاسو ته لینک میلاونه شو نو په واتساپ باندې زموږ اسسټنټ سره تاسو رابطه وکړئ هغه به تاسو ته لینک در سینډ کړي